أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن نعمره ننقصه في الخلق أفلا يعقلون. دا آیت کریمہ تنویر دے پما سبقہ آیات باندے تیر شوی آیاتونو کے دسترگو مسخ کول د دوی د مسخ کول ګټه جوړولو دا خبره وا په ذهن کې یو اشکال یو وهم راته چې یره دا بسنګي نو په دې آیات کې پاغه وضاحت کوي چې وګوره چاله چې من عمر زیات کو نو داغه پاندامونو کې فطور راضی انقلاب راضی او یقینا د عمر د ذاتوالی سره اندامونو کی کمزورتیا پیدا شي چرته په یو جوړ باندې دړي چرته په بل جوړ چرته د غوګونو د اورېده کمزوري شي چرته د سترګو د لیده کمزوري شي پتلو راتلو کې پولاړه ناسته کې پورا فرق راشي دا دومره انقلابات په دې خبره باندې دال دي نو ځکه قرآن کریم وی بسم الله الرحمن الرحیم ومن نعمره او اغسوکم چی زیاد ورکو اغلرا عمرم ننقص مانا بسکو کمزورتیا پیدا کو دلارا فی الخلق پا اندامونو کی کمزورتیا پیدا کو پا اندامونو اندامونو باندې درد اندامونه کمزوري شي افلا یاکلون وتاسو کی عقل نشتا تاسو کی عقل نشتا چې دا عقل نه کار واخلئ ورپسې وي وما علمناه الشعر او منګه تعلیم ند ورکړ دلارا د اشعار پیغمبر ته اشاره کوي اثبات د رسالت دیکھا ہو مانا اے ہو ضمیر پیغمبر تا دے نو مانو کا او منگ تعلیم ند ورکڑ دے پیغمبر لا دا اشعارو وما ینبعی لوها او مناسب ندی دلارا ان ہوا ند دا بیان دا الا ذکرون مگر نصیحت دے وقرآن مبین او قرآن واضح دے قرآن واضح دے ایجے سوے وما علمناہو او منگا تعلیم ند ورکر پیغمبر لا دا اشعارو اس کو سکدہ اعتراضو کی چیر توی دا اشعارو تعلیم ند ورکر احادیث دا رسول اللہ باندے نظر واچوا مکفہ الفاظ راول لی مکفہ الفاظ باقاعدہ موجود دی دا اشعار نشو منگو علکا دا مکفہ الفاظ چی کم پیغمبر پا احادیثو کی دی دا پیغمبر پا ارادہ دا اشعارو ندی ویلا دا فی البدی دا غدا جبی مبارک نراوتی دی فی البدی باقی شعر و شاعر نو نور عالم با ایناس تی دتا پا خاندازی شاعر چلے چکل یو کلام جوڑی وغو تا ناس تی کافی برابری یر دیس رب دا کافیہ دا او دا فی البدی خبر آوا پیغمبر چی دا مکفہ الفاظ ویلی نو دا پا ارادہ دا اشعارو ندی ویلا پا ارادہ دا شعر و شاعری ندی دا فی البدیو لہذا دا اعتراض تائزی صحیح نرازی نو سکائزی ہوئی
لینذر دیل اپارا چی اویرئی من کان حیا آغا سوک چی وی آکل حینا مراد آکل خیستا مانا دا او زمان شیخ با مانا کولا لینذر دیل اپارا چی اویرئی تا آغا سوک چی آغا جوندے شوی دے پا توحید باندی حیا چې ژوندې شوی دی په څه باندې په توحید باندې ویحق القول او ثابت شي حجت په قرآن سره علی الکافرین په کافرو باندې ثابت شي حجت یعنی دلیل حجت معنا دلیل اے په قرآن سره په چا باندې اے په کافرو باندې اے بیا دلیل عقلی تا گورا اولم یارو آیا دوی نا گوری ان خلقنا لهم یقینا پیدا کری دی منگا لهم دا پارا دا دویها مما دا حرغ انسانا عملت ایدینا چی جوڑ کری دی لاسنو زمنگا چی جوڑ کری دی لاسنو زمنگا و سنگا یاد علکا دا متشابہات ہونا دے کما یلیکو بشانه څنګه چې د الله شان داغه مناسب صحیح ده جی عبادت پکې بیا تعویلات وغیرہ هغه خپل پځې باندې یره دا سدی وی انا امن ډنګر ساروی فهم لها مالکون پس دوی دی لها اغیلر مالکون مالکان اے مالکان یا بلا مانو کا فهم لها پس دوی دی لها اغیلارا کابو کون کی اے کابو کون کی تو گو رہے ہو الہی غوئے دے اد اللہ سو کالو معشوم روان کرے دے الہی غوادا اے دا اللہ سو دول سو کالو معشوم روان کرلا الہی میخا دا سنڈا دے معشوم روان کرلے دا چا تابع کیارا دا چا کابو کے راوسا نو زکایزه وی فهم لا پس دی دوی ها اغیلارا کابو کونکی او تابع کړی دی منګه دی لارا لهم د پار عددوی فمنها باز عددینا سورلیان عددوی دی ومنها او باز عددینا یاکلون چې دوی خوري بازی د سارو سورلیانو لپاره دی او بازی د خوراکو لپاره دی او د دین علاوه ولهم فیها او د دوی د اپارا فیها پدې سارو کې منافع نور فائدې دي ومشارب او سکل د پیودي ومشارب او سکل د پیودي او دا خوندونه ایزه نشي دا پکلو کې او اوس پکلو کې هم دا خوندونه ختم شو زکه چې التاغه د غواګانو د میخواغه سیستم ختم شو زکه چې رات شو وس التوم دا ډبي ورسېدي ترنګ مرنګ دالتوم لاړه دالته ورسېده هغه د چکم د میخو هغه پيو چکم ټیم کې چې لشل هغه ګرم دا غیزان لا ذایقه ده هغه د مشران خوش قسمت او چې دوبه اسکلی وزنی ټول ترنګ مرنګ دي وزارت خراب شوی دي نو زکایزه وی ومشارب او سکل د پیودي افل یشکرون اګوره په دې ډبو د پاسوم لیکلی ښا چې کم داخله غنه دود لپاره هغه په خو واضح لیکلی چې دا پي نه دي خو واضح لیکلی خو بس الله دې رحم وکړي څه خوای می بکون افل یشکرون اولی شکر انو باسی د مالک د دې نعمتونو او دا شکر قبل ولد توحید دی افلا یشکرون اولی شکر نو باسی د مالک د دې نعمتونو تب وای چې شکر سده زبم ای شکر ای توحید قبل ولا دا شکر دے اے وز گورا زورا نیتا واتخذو من دون اللہ او نیولی دی دوی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا آلہا نور مددگاران آلہا نور مددگاران آلہا نور آلہا معبودان دسل پارا وی لعلہم ینصرون دید پارا
د دې د اپارا چې امداد وکړې شي د دوی دې لپاره لعلهم ينصرون د دې د اپارا چې مدد وکړې شي د دوی لا يستطيعون توان ان لري طاقت ان لري دا معبودان باطلا نصرهم د امداد د دوی نصرهم د امداد د دوی طاقت نه لري وهم لهم او دا مشرکین وهم کی اشاره د مشرکین ہوتا وهم او دا مشرکین لهم د پارا د معبودان باطلو جندم لخکر دے محضرون حاضر کڑے شوی د خدمت پوچھ بھی صاحب اید وهم دا مشرکین لهم د پارا د دی معبودانو جندم لخکر دے محضرون حاضر د خدمت دا درس خیجی رورا درس خیجی دا مٹایانی دیا دا غواگانی دیا دا بیزی دیا دا چرگان دیا اما شا لگو رزو کی دا سی کنا بولے چا ویٹامین یا بی سی اٹول بکی ورغلی یا دویم مانو کا دویم توجی وهم او دا معبودان باطلا وهم دا معبودان باطلا لهم دا پارا دا دی مشرکینو لخکر دے حاضر خودی استکار نا دے یو الہی لخکر دے خصوص رکھائی پختانہ متل کی گنا وی سل پاپڑا یو لوڑا سل پاپڑا یو لوڑا نو دا لخکر جمع کری دی خود کار نو زکایزی وی ایوس تسلی ورکی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لا بشر دے کنا او لازمی خبر دا پیغمبر خود دوی خیر لٹاو او چی تا چا خیر لٹائی او تا تا بد وی تا چا خیر لٹائی تا پسی خبری کئی کور والا باندی بدنامہ لگئی تہمتون لگئی نو زڑا دے کنا خپا کی گی کنا خپا کی گی او یقیناً زا اکثر ویما چیرا اللہ انبیاءولا لوی زرون ورکڑلی لوی زگری ورکڑلی کچری ما تاوے کنا نو الى آخر سیدہ جی نور پکی سنے ویما فالآیاز ان کا پس غم جن کی تالارا قولهم ویناگانی ددویها خو خیستمانا فالآیاز ان کا پس خفن کی تالارا بدئی ردی ددوی قولهم بدئی ردی ددوی دوی بلی گئی او یا ساتا اکثر پختانوی کنا کاروان روانی او د سپو غپای د سپو په غپا باندې کاروان ودریدلی نه ده د سپو په غپا باندې کاروان ودریدلی نه ده او چې کومه کاروان د سپو په غپا ودریدلی ده هغه کاروان نه ده دا یا ساتا نو زکایزی وی ان یقینا منگا خاپوائیوها ما پا آغا سباندی یسرونا چی دوی پٹیها وما یولنونا او پا آغا سا چی دوی سرگندیها اولم یر الانسانو آیا نگوری دا انسان انا خلقناہو یقینا پیدا کرد منگ دلرا من نطفہ دا یوساس کین نطفہ رالا آغا دری پر لفظ صیحہ رات لدی دنیا تا پسیحہ باندی لدی دا دنیا نا پسیحہ باندی پاس ددی دا قبرنا پسیحہ باندی او حقیقت دی نطفہ حقیقت دی سدے نطفہ آسی طرف پکی وائی مڑا جان دی لیوانے کرنے پوٹ بول بیا جانے پوٹ بول جو کرے چھوتے گرا لگے رات لدی پسیحہ دی تلدی پسیحہ دی پاسیدہ دی دا قبر نا پسیحہ دی او حقیقت دی دے نطفہ حقیقت دی دے نطفہ او زان ندیز پیسا فوٹ بول جوڑ کھڑے دے از زمانا ازم ہو آیا ازازیل ہو آیا ازازیل سو کو تا تا پتہ ہو لگی از
او یقین وساتئ دا لفظ نه دی پښتو کې مونږ وی زکه نه او اردو کې وی میں دا ډېر خطرناک دی هغه یو الله والا بیان کو یو مرید را پاسه یہ حضرت وہ کون سی چیز ہیں جو سب سے زیادہ انسان کو جہنم کی طرف لے کے جانے والی ہے اچھا وہ کہتے ہیں اچھا سوال کیے دے خوشحال ہو جوز به جواب راکې حضرت په خپل بیان کوتی دل سره نه دی غریب او ساتي ولاړو روغونه کېناس چې دې څنګه کېناس 2-3 منټ نو حضرت आवाज وکړو وہ کس نے سوال پوچھتے رہا پا وی میں نے هغه بیا خپل هغه بیان کو دی بیا پرېخو دی غریب او ساتي ولاړو رسول ته چا خیال خونی شروع غونه بیا کېناس هغه په دریم ځل باندې بیا وی وہ کس نے سوال دے ذرا وی میں نے هغه بیا خبره پرېخوله خپل نصیحت د باندې بیا ست پښتانوي کنه چروتی په خراب نه کو دی ورته صدا سے کته روح ونه کو اوس خو سړی غوسه چې څنګه حضرت په سلورا وہ کس نے سوال دے په غوسه وی میں نے میں پدې کې لګیا شو حضرت په خندا شو وی آپ کو جواب مل گیا آپ کو جواب مل گیا ویتا ته جواب ملاو شو دوی څنګه وی دغه مې نه دی دا انسان ډېر جهنم ته وي چې کله دا مې لاړ کنه د بیزې په شان دی نو کار به جوړ شي خو زمونږ نه دا مې نه شي دا مې دی الله زمونږ نه بوزي یقین وساتئ منځونه ډېر کو ذکر او اذکار تلاوتونه ډېر کو خدا مې نه دی الله والا خواله چې سړی ځي کنه دغه مې ختمولو لپاره چې دا مې ختم شي او یقینا چې د چانه دا مې ختم شوه دی الله غنه سنه سره جوړ کړی دی او چې پچا کې دا مې راغله دی نو هر څه خراب کړی دی نو ځکه یې وینا کې چې ګورا یا ساته تاسو حقیقت دی نطفه دا مانا ساس کی نه پیدا ہے ادي ترپکو ته دی وګورا نو ځکه یې وی اولم ير الانسان آیا نگوری دا انسان ان خلقناه یقینا پیدا کرے دے من دلرا من نطفہ دا یو ساس کینا فاذا ہوا پس ناگہان دے جگڑا کون کے شو دا اللہ پا توحید کے مبین اخکارا دا اللہ پا توحید دے دمرا وزدغا شو چی دا اللہ پا توحید کی جگڑا کئی وضرب لنا اے والزجر اے بضرب الامثال او بیانی زمنگ دا پارا مثل اعتراض و نسیہ او ہیر کرے دے پیدائش اخپل اعتراضونه کې خپل پیدایش شیر کړی دی اسوي قالا وی دې من یحیی العظام سوق با ژوندۍ کوي اډو کې وی رمیم پداس حال کې چې دا ریزا ریزا شوی تا اډو کې ټوکړي ټوکړي زرا زرا تاسو قل ورتو آیا زما محبوبا اعلانو کا زما حبیبا جوندی کئی با دیلا آغازات چی پیدا کری دی دیلا اول مرہ اول زلبان دی کم ذات چی دا اول زل پیدا کر لی کنا اقا ذات بیا پیدا کری وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ ذکر دا خلق مراد مخلوق وَهُوَ بِكُلِّ مخلوق او دا اللہ پا ہر مخلوق علیم پوہ دے الذي جعل دا اللہ آغا ذاتے چے گرز ولیدہ ستاسو دا پارا من الشجر دا بوٹی شنہ نارا اور فَإِذَا انتم پس ناگہان تاسو منو دا دینا تنقدون بلول دا اور انکوئی یا دا سویا یا بلول دا اور کوئی او یا ساتا ہر شن بوٹی کی اور دے سوا دا عنابنا چاگے تمنگ پختانا مرخانائی ہوئی کو دا دین علاوہ نوٹ پا ہر بوٹی کی اور دے ہر بوٹی او ګوره دا بجلی والا چې کله د ونو څانګې اوږدې شي که نه غیرونو ته راورسي دوی کټ کوي هلکه ولې وي شاټ کوي شاټ
شاټ کی نو هغه کټ کی ها اوس باز وی لکه پدې کې خو اجتماع د نقیزین وراله نو لکه خره ما تعالی پارا ګرانه ده محاله ده اجتماع د نقیزین ما تعالی محال ده الله خو الله دې کنه یار باران دې اوبر اوریږي پدې کې دند وروم دې کنه تندر چوتوي اجتماع د نقیزین ما تعالی محال ده ته څه خبره کوي هر یو بوټي کې اور دی سوا د عناب چې مرخنه او ته پښتو کې هغه نه علاوه په هر یو کې اور دی بجلی ونه ته وګوره چې کله څنګه دا ایونو ویرونو ته نیږي شي کټ کی الکه ولې دا شاټ کی شاټ شغله وي ولې اور دی کنه اور چې اور د شرک کوي کنه نو زکای زی وی اول عیسی الذی ند اغذات خلق السماوات چې پیدا کړی دی اسمانونه والارض او زمکه قدرت والا علی ان یخلق پدې خبره چې پیدا کی دا خلق مثلهم پشان د دوی دا خیسته معنی ده بقادرین قدرت والا پدی خبره ان یخلقا چې پیدا کی دا خلق مثلهم پشان د دوی څنګه چې دی دغه شانتی پیدا کی الله قادر نه دی بالکل قادر دی بلا بالکل بلا ولنا بلا بشکا وهو الخلاق العلیم دا الله پیدا کون کے پوا دے خلاقن مبالغہ دا مبالغہ والعدا لوجه دا کثرت دا مخلوقنا مبالغہ ولی راوڑا لوجه دا کثرت دا مخلوقنا انما امره بیشک حکم دا اللہ یا صفت دا اللہ یا امر دا اللہ اذا اراد شیئن کلا چی ارادوں کی دا یوشی پیدا کولو ان یقول لوها او ای اغیتا کن موجود شا فیکون پس موجود شی اس پدې کې د احناف او د شوافیو نزاع ده اختلاف چوته وي خو موږ ویو دا نزاع لفظي ده مړه حقيقي نه ده نزاع لفظي ده حقيقي نه ده صحیح ده جی امام شافعی علیہ رحمت وی اے الله خپل کارونه په اراده چلی کن فیکون به سر نشته دی موږ هم دا منو کنه انکار خو موږ نه کو خو چونکه قرآن کن فیکون راوړل نو موږ ځکه کن فیکون ویو امام شافعی دا تعبیر دی اے د ارادې نه موږ صحیح ده کنه خبره ختمه ده نو دې ته وی نزاع لفظي حقیقی نه ده فسبحان الذی فسبح سبحان پس پاکوال بیان کئ پاکوال د اغه ذات بیدی چې پلاس داغه کې ملکوت اختیارات کل شیء د هر یو شی دی ملکوت معنی اختیارات یا دویم معنی کا فسبحان الذی پس پاکوال بیان کئ پاکوال د اغه ذات بیدی چې پلاس داغه کې خزانه د هر یو شی دی خزانه د هر یو شی و الیه ترجعون او خاص دی الله تبا واپس انکړې شي هر یو سیز خاص دی الله تبا واپس کړې شي هر یو سیز باقی ان شاء الله سبا الله رب العزت زموږ دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیانیکونو لپاره زموږ د تمام اساتذه کرامو او د شيوخ لپاره او د تمام اهل حق علماء لپاره طلباء لپاره طالبات لپاره ستاسو لپاره زمونږ د لپاره زمونږ د اهل ویال لپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله دې ټول بخنه وکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټول شفای کامله ورکړي الله دې زمونږ د ټول ګناهونو معاف کړي الله زمونږ د ټول خاتمه په ایمان نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله دې زموږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا الحمدلله